ورته ما ما د دې پټای سره یو ځای ده نو دې دې دونیم غزا او درې غزا دوا غزا ما د دې پلو پټای سره یو پلو ده نو دې پلو ویل ده د ما پټی ده دوا غزا او درې غزا سره تیر شوی او دوا غوتی وي شوی او یو چوارا وو دوا غزا او درې غزا او دوا غوتی د ما پټی تر تیر شوی دوا غزا او درې غزا دوا غوتی تر تیر شوی ها یما یو پټای دې څنګه ها یما یو پټای دې یو پلو اچھا ایسو سو باندې چل راو چل ته باندې خې باندې خې نو صبر وکا باندې دې سي پاکستان نه نظر ګونګي هغه مګاستان کترخ چایا دا دې ریچار دي دا دې ریچار دي پوي تا تا څو تو ما خان دا دې ریچار دي تا څو ما تا دې کنه هو د یو نه کولا واه ما مې وره چا څه څه چای باندې چای الله تر کو ته مو نه ورې نو ښه چای یا ته ته ولې سر بندا او ما دا د شهر پورت نه زم نه لاله زم او وای کبرو او ما دا د شهر پورت نه زم نه زم نه زم په تا خو تاسو خو تاسو ته نه کې بس اوټ شو کې تا اوټ شو نو کوړ ته ولې سر چوب څه ها چوب سو جکس یا خی وبو تر اول دی هغه ته جکس یا خی وبو تر اول ګلاس خو نشته نو باندې کی وتر اول فالنا ګره واخره واشره زه په وخت کې خپل ځای چوپ خان دې ما یار چوپ سي یار زه تو کې خپل ځای ها او یا نو خان دې واکنه یار چني دا سره پوي دس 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 سره پوي کې یار او دې دا ویډیو سم جوړاوا پنجا چکیو چکیو Come back, ladies.